خبر دغه عجیب وت مینا ولې دې تیروي څوک چې د پلار نیکه سپېڅلې ثقافت تیروي نیا نسیم الله د شیرانی د سیمې دا تعلق لرونکی یم زه د وطن ټی وی دا شکریا ادا کوم سیمې ځوانان را جمع کړی دي او د کلتوري پروګرام منځو موږ هم دا پیغام دنیا ته کوو چې ګوره موږ د دهشتګردۍ سکم پر موږ باندې تور نه لګاږي په هغو سره موږ نه یو تړلي داسې نور سکم د ترهګرۍ په موږ باندې هغه لګاږي الزامونه لګاږي هغه سره موږ نه یو تړلي موږ دنیا ته یو پیغام ورکوو د امن پیغام ورکوو او د دې پیغام ورکوو چې موږ د دنیا سره یو سیال خلک یو مورې ته کوي وګی درنه عمرمه ډیر داسې د غرق سوستا پتا متام سلې ته موږ مطلب د تار نکزا په غاړه کوو دلته استوب کوو د ارت تقریبا د کلتور سره تړلی دا به موږ دغه د کلتور راځي منا جوړو او خپل کلتور به زمندای ساتو په صغر ادبی جرګې لاندې یو پروګرام راغوښتی دی په هغه کښې موږ خلکو ته دا پیغام ورکوو چې پښتانه دهشتګرد نه دي پښتانه یو مؤدب خلک دي یو له خلکو سره یو د تعلیمي لیول باندې په سماجي په نور سیاسي لیول باندې له خلکو سره یو نه قدم اخلي نور زموږ تصویر خلکو ته داسې پیش شوی دی چې پښتانه لیا دهشتګرد دي لیا په دهشتګرد دی موږ دهشتګرد نه یو د دهشتګردۍ ښکار یو نو موږ دنیا ته دا پیغام ورکوو چې پښتانه یو ډېر مؤذب خلک دي او یو په خپل پښتونولي باندې ویاړ کوي او سینګار و هر خوا دا و د حسن کې دا ډول او سینګار و هر خوا دا و د حسن کې دا ګل د حسن مقابله وت مینا ولې دې ګل د حسن مقابله وت مینا ولې دې زه ستا له کلي بې مقصده نا امید راغلم زه ستا له کلي بې مقصده او نا امید راغلم کې صدر وړې مې اوږده وه ته مینا ولې دې دا ستا په کلي کې مې شپه وه ته مینا ولې دې دي سرمایه دار او که محکوم دي ټرې د نولې ما خوی د ودانانو ولې ماسې ته سیمه د تامبوګانو ولې چرې د نولې ما خوی د ودانانو ولې ماسې تقسیمه د تامبوګانو ولې څوک چې بدی کړي دا یې حال وي همیشه ګډ به په جنجال وي خالي باران د دوی زوال وي څوک چې بدی کړي دا یې حال وي همیشه ګډ به په جنجال وي خالی باران د دوی زوال وي شوم په جړا چې روی کتال مې د ځوانانو ولید ماسې تقسیمه د تامبوګانو ولید ته په شیرو یې ستا یې یاره نه ښه پرېږدې او نه بېکاره اخیر به سر خوی باکي داره ته په شیرو یې ستا یې یاره نه ښه پرېږدې او نه بېکاره اخیر به سر خوی باکي داره حلقه یې نه ما کردار د ملایانو ولید ماسې تقسیمه د تامبوګانو ولید د ورور په ورور اعتراض د زوی پر پلار اعتراض نیت مې همدا عزیزانو ولید ماسې تقسیمه د تامبوګانو ولید علي د میدان اتفاق نسته د همکسو راغلی موږ به نړۍ سره په څه باندې سیالي کوو موږ به نړۍ سره په څه باندې سیالي کوو موږ خپلونه ځکه پاتې زموږ کلتور راغلی څنګه به دښمن سره جنګېږم څنګه به جنګ کومه څنګه به دښمن سره جنګېږم څنګه به جنګ کومه چې و میدان ته زما خپل پښتون تربور راغلی